ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم منس کې به اندماج وکړي معنی دا انبیاء ټیک دا رتبو کې خو فرق وو خو دعوت کې او مسائلو بیانولو کې اس فرق نه وو ټول د یو بند لپاره مصدقو دا مسئله به وروسته ته مزید بیان کړي راتلونکي صورت کې نو دا انبیاء دین راوړل دی ټول یو دین دی د خلکو د اختلاف ولې جوړ کو خا نو دا وروسته وي ولیکن اختلاف خلکو اختلاف جوړ کو نو چې جوړ کو د اختلاف د وجې یو بل سره مشتو غریبان شو خا په جنگونو شو دا مخکې جنگ هم د دې وجې نه جوړ شو اختلاف د وجې نه جوړ دی نو دا چا اختلاف مبزی شو شرک او کفر تخ روس اختلاف متعلق بوي خدا اختلاف ډیر ناکار ہے ذکر اگے بدل تو وضاحت کی چې کم اختلاف مبزکی کی کفر او شرک تا دا ډیر ناکار اختلاف دی نور از اختلافات خو وی خا ولذلك خلقهم کی بوي نو ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم کوچری خو خو دا لانو جنگ بنوي کړیا کسانو چ کمرالو پس د انبیاءونه پس دا غنا چراغلو دیتا واضح دلائل معنی انبیاء مرالو واضح دلائل مرالو مسائل اتفاقیه هم بیان کړل او خلقو سو کړل ولیکن اختلافو لیکن دی خلقو اختلافات جو کړل اختلاف څنګه صورت اختیار کو وی فمنهم من آمنا بازی پدی کے آغو چھ پدی انبیاءو ایمان روڑو اوامین امان کفار بازی پدی کے داو چھ کفر یو بخ دا اختلاف کفر تا مبزی شکنخ دا کفر دا سشے دیکھا وی دا دی انجام روز تو گورا کرنا مخکم تیر چھو روز تو گورا دا خو دیر قبیح شے دیکھا دا خو دیر ناکار دے صورت ابتدانم شروع کرنا ولو شاء الله ما اقتتلوا انت مخکی مو د درستو بیا وې کو چرې خو خو د الله نو دی خلکو به جنگ نه وکړي ولکن الله يفعل ما يريد لكن کی الله هغه چې خو خو ما يريد او ما يشاء ابن ابي العز شرح عقيده کې ویلي دي چې دا امر یو امر دی نو دا دو حصو ته تقسیم کړ یو امر تکوینی دی نو بل امر تشریعی دی نو هغه تکوینی نظام سره دا مشیت او اراده چلیږي دې سر رضا لازمه نه ده یو امر تشریعی دی تشریعی نظام چوته وي یا بل تعبیر کا یو دینی نظام دے شریعت جوڑول یو دنیای نظام دے کائنات چلول نو کائنات سرے صفت امر و مشیت چلی گی پائے کہ رضا لازم ندا او تشریعی نظام کے دو مشیت او ارادی سرسر رضا امدا دا با دا فرق بلک ملحوظ کیا نو پا دے مناسبت دا خو نظام تکوینی دے نو ولیکن لا یفعلو ما یرید یا ولو شاء اللہ ما اقتتلو ولو شاء اللہ ما اقتتل الذین من بعدہم دا ٹول پا دغے قیدی دا لان دی بشی حال تے دیر خیستا تفصیل کردے دے اچھے کم دو جلد دے دا کن دا غی اول جلد یو اتیا صفین دا شروع کردے دے دا فرق یل تبیا بیان کردے دے نو بازی رضا و مشیت کی فرق نہیں چی کوئی نون خلی خلی تبصیر اغز تے دے نو تبصیر کوئی ولو شاء اللہ بالجبر خلی نالکہ مخی میں تو ہوئے چی باز من خو پا دی غم اختشوی ہو ولیکن اختلفو کنا
امت پہ اختلاف کے واقع شوے دے الوی اڈلے پکی دی خلف و سلف اہل سنت کے انور کو یو طرف تک نو دا خلف و زان لے تفسیر نو دی و سلف و زان لے دی خوا اوز داروز تو سڑے فرق نہیں شکوڑی سے کم تفسیر و آخلم خوا دا دیر لوے مشکل لے خوا جساز کو بیا خاص کر احنافو کے دیر مشہور دے خوا احنافو کے دیر داسی دی چاگا مذہباً مانے پا آراؤ کے آرائے مذہبی چو اتوئی مقلد دی دے امام ابو حنیفہ رحم اللہ خو پا آرا دا عقیدے کے معنی دا عقیدے پا لحاظ اگا معتزل دی خلفو کم دیر دا غزی دی کرن چی مونگ دا امام ابو حنیفہ پا عقیدے کے نیو مقلدین یا رسطانی خلف طول دا غزی دی کرن دا خلی رخیستا عقیدہ وقت زکو خیوتا ابو حنیفہ ویخ دا خود آگا دا عقیدے دا وجن دا اسمی کنی جوڑا شوی دا عظیم شخصیتو پا دے باپ کے سلفو پا عقیدہ و دی دا آغا عقیدہ پریخ خودلا او خلفو پا عقیدہ روان شو ایسے چلو پا آغی پا عقیدہ گیجتا سو پریخ خودلا دا پی اول اعتراضو بخن نو دا جساس وغیرہ دا آغا معنی کلی جی بل جبر علیکن دا آغا جبری و عقیدہ شو لگا نا دا آغا فرقو کا ابن ابل عز ماتو پا دی اعتبار دیر خیستہ کتابی نکلے دا دی مبتدعینو دا سمر اعتراضات چلی ٹھولی پا در کے بیا دفکلی او لک سوچ سر ویل غواری یا ایوہ اللذین آمنو چونکہ در کے مسئلہ دا قتال ذکر شو لکن نو پا آغی مناسبت ور پسی بیا انفاق رو لی نو اے مومنانو انفقو مما رزقناکم دا اس بل طریقہ اگر یاد آگے مخ کی طریقے وضاحت دے چال دے وہ الیہ ترجعون کرنے یہ سبب دا اللہ مخ تا ولاڑے او خرچے بدنی کڑی مختور اب ولاڑے سر بدی چیٹ کڑی ملامت اب نو اسی ولی نہ کہہ نو پدی مناسبت دا داغی وضاحت ہو گورا اے مومنانو انفقو مما رزقناکم سورت ابتدا کی پیو طریقہ روڑ دا مومن صفت روڑ دلتوی دا دا مومن صفت ذکر چا اللہ پہ حکم کھڑے دے نی خرچ کوئے دا آغنا چھ ما درکڑی تاسو تا دیوی اوبا کو کنا ہوئی نا پو با کو کار نہیں کی گی من قبل ایاتی یومن مخی دا دینا چراشی دا سرواز لا بیعن فی ولا خلتن ولا شفا دا مخی بیان چکا چھ پائے کے بیع نشتہ رہے بیع شران دوارا مراد دی مانا تو ایزا مڑا آلتا بم تجارت کم دلتا تجارت میں کو سمرہ گٹی میں اکڑے آلتا بے مکملوے میں لبا لگی دیلی دلتا جلے گا گنی چھ تا جلسائی نو خلق چھ خبر شی فلان کی دیکھ جلسہ دوی رازال تا کبا دکانداری اکو خوا کو تب پروشان زان لرازی دانور زان لرازی کنا دیوی زالتا با تجارتو کم کنا دو ملویا گانا بای خوا اللہ وی نالتا خدا جیلیش تا لیخا لا بے عن تجارتو نا نیشتی انتا خوا اکتفاعان یا روڑا بے او شرا دوارا نیشتا لی لیکن جیو نی بل دکے من راشی خوا دوارا یو بلسا لازم ملزوم دی خوا ولا خلتون دوستانی ملتن چلی گی دا خبر مخ کیم تیرا شوالتا میں تے جواب ہوگا چھے مومنانو دا پارا خویز بات شتے اب سور زخرف کی ہوئی ولا شفا او نے سفارش تے دا مطلق دا دے خلا او شفا نفی کئی ولی دا دے حکمت میں تے مخ کی بیان چھے مقام دا تخویب کی بتاویلون ہم نے کہے او دا سی تفصیل بم نکے زکا تخویب چکم حکمت تے ختم شی بیا دلتے اطلاق کی تخویب دیر دے دیو جنے دا سی مطلاق رو اول کافرون هم الظالمون کافران چی دیوم دا ظالمان دی دا غلوی ظلم دے کنے نو دا هم دا حصر مانا دارا چی دا دیر لوی ظالم دے نو مانا داشولے چی دا پارا آلتا دا سی ظلم نیشتا دے نو تو خو انفاق کا ولی زان دا کافر غندے کہا
معنی کافر انفاق فی سبیل اللہ نے کہی دام و سر روت لگ او تو زانتا مومن و نتی ولی نکے زانتا و مومن او صفت دی زان کی دا کافر راوست دے حاصل بیدا شکا نو دیوی دا سل دا خرچ ہو کم وی جہاد لکنا نو جہاد سل ہو کما وی کلمی دا توحید دا پار لی اعلائی کلمت اللہ نو دقا رب تل تمخ کی حدیث کی مون بیان کے دام آغرا روان دے چہ دا کلمو چہ تول وانی دا بغیر دا جہاد و انفاق نو غلو چتی گی دا تو کم کلمہ یاد ہے ویراز چہ دا پیر دا تو سم واضح حکم خواہ نو سم تفصیل کی پیو ناشنا انداز کی دا دی کلمی تفصیل دا تکی چرا شتا ہو گرا کلمی توحید دا آیت طول پدی باندی مشہور دے آیت الکرسی لیکن سنگا چھے طول سورت پا سورت البقرہ باندی مشہور ہو دا سی دا آیت پا آیت الکرسی باندی مشہور ذکر ہے جی رستو پکی دا کرسی ذکر دے دا سی خو پکی نور صفاتم دی خدا دا سی صفات دے چھتے بل زبیانے دے ذکر کرے دے وجنہ دا آیت تسمیہ پا دے شو لیکن بقری واقعہ پا دی تفصیل باندی خبر زیمیش ترے کرنے نو سورتم پدغ مناسبت پدی باندې مسمى شو نو دا آیتم پدغ باندې مسمى دی آیت الکرسی فضائل ډیر زیات دي آغا امام بقائی رحم الله آغا پی یو مستقل کتاب لیکلی چې دې تفسیر څه دی د دې فضائل څه دي د دې احکامات وګوره دا داسې عظیم آیت دی احادیث کی غدیر دی اور ٹول نہ مشہور پکے آغا دا عبی رضی اللہ عنہ روایت تے چدلتے ابن کثیر وغیرہ را نقل کر دے اور محدثین و اقبل و سندون سر را نقل کر دے چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو رز عبی رضی اللہ عنہ تو ہوئے عبی آغا وی جی نوے ایتو آیا معاک اعظم من القرآن دی قرآنی آیتونو کی چدا تا یاد کری دی تا سر علم دے نو پدی کی دو ٹون لوی آیت کمی ہو دے اکبر اطولی ندے ویلے اعظم ویلے دے اعظم دا عظمت شان سر لگی کنی دی صورت بل دیم خصوصیت دی بل خصوصیت دی راضی چی اطول آیت دام دی سورہ بقرہ کی دی رستو روڑی خوا چی آگے تا آیت المدائنہ وی خوا نو اطول و اکبر یونی وی خوا اعظمی وی چی دا آگے شان دی روچت دی صحابہ خودا سی کہ او مسئلہ بہتا یادم و خدا بینوی چھوڑ گو زیوے مخوا دا شیپ آگی کے نو ولی مشہور آگی کے دعوی چی اجرعوهم علی النار اجرعوهم علی الفتوی دا گولا دیر خطرناک مقام دی ذکر ماتا اس نے ابتدا کی چی او سڑے پا جہنم باندے زلور دے چی بس منہ لڑ دے شما کرنے سب پرواہ میں دا نیدہ سوک دا پیجنے ویدہ دا مفتی دے چی عرض ہے کی فتوی ورکی بغیر دا سوچو سمجھنا نو دی وجہ صحابو بدا کار نہ کہو یو صحابی نہ متپوسو نور بہو ویر دے فلان کی نہ تپوسو کہ زن پوئے گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کہ میں خو ظاہر ہوا نو جواب بے نہ کہو او دا بے وی اللہ و رسولہ اعلم نو زکا اول جواب داو کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تا امتحان دے نہ اخلم اخلم دا خبر پرې ته جواب راکا وای ما وته وی چې امتحان نه اخلي نو ما وته وی الله لا اله الا هو الحي القيوم دا آیت نه کوی دا آیت زما په علم کې ما ته اعظم ښکاری نو نو د ډېرې خوشاله نه په سینه کې یو څوک راکا دا د مینې گزاری کنه او بیا ما ته وی تا ته رستا دا علم مبارک شي دا سڑی تو
علم مبارک بادی ورکول پکاری سو پا قرآن پوئی گیا قرآن روح معلوم کرے دے ابتدا کمی دو قرآن روح سدے او توحید دے کنا ندا سی آیتون دو توحید خودیر دی خدا دے چی پا کم طریقہ بیان کرے دا سی پا بل آیت کنیش ترے سورہ حشر کے آیتون دی خواہ دیر دی کنا ندا غیم فسائل شتے خواہ دیر دی او سورہ اخلاص مستقل سورت تے دا خو آیت تے کنا یو آیت تے نو پا دوی مناسبت باندے دا آغا جواب سیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قولن و فعلن و تا مبارک بادی ورکل لخ بیر خوشحال شکر دا دا سی عظیم آیت تے ما توی دا احکامات چکوری کنا او دیر شیری خواہ خدا لس صفات پکی ذکر کی گی چھے کم خکار دی نور چھے اشارات اس لئے اخو بیر دیر چھی دی خکار پکی لس صفات ذکر کی گی اللہ لا الہ الا ہوا اللہ چھے دے نو نشتے لائق دے بعد سے وعدہ غنا دا کلمہ خمک کی بیان شو الحی خبر مخ کی مخلاص کرلا چه انسان تم حی وی اللہ تم حی وی خو اللہ الحی دے کامل جون دے چه نہ پی مخ کی آدم را گلے ہو لیکن پمگا آدم را گلے دے نہ پی روز تو مرگ راضی لیکن پمگا راضی خ نہ دے تو وی الحی او القیوم روز تو بخبل دے تفسیر کی الذي لا يموت والانس والجن يموتون كنا حديث كم ويخا القيوم دامخ كي مونگا دا لفظ رولو اقيم الصلاة كي كنا چه ار مقام مناسبة سر بخبل ماني نو دیتو دا مبالغی سیغا جوڑا کرده قيوم و قيام حدیثوں کی بیا قیام مراغلے حاصل مانکو مدبر سراخ رستو تیو صفت بل جو کی قائمم بالقسط عام دا اللہ صفت دے دا ٹول مادہ یو چلی گی و ماحول تبگوری زی تبگوری لاحق سابق تبگوری آغسی معنی بکے نو قیوم دانے جی حالت میں تو مثال ذکر کہ جیو جی دے معنی اولاد بس اللہ اولاد دے دا معنی خونہ دا خان نا قیوم معنی دا ٹول عالم نظام چلے خان مدبر دے دا دے القیوم دا دو صفات حالت خبر مونگا دا مکلل توحید متعلق چھے دا اللہ اسماء و صفات دے اعتبار چھے کم تنفی کو ا سبحان سر ذکر دی او چې د کوم اثبات کو اغا الحمدللہ سر ذکر دی د یو قسم ته صفات ثبوتی وای چې کوم الحمدللہ سر ذکر دی او د بل قسم ته صفات سلبی وای چې کوم سبحان اللہ سر ذکر دی دیو جنا کلمات جوړ کړی سبحان اللہ وبحمدہ نو دا الحی و القیوم دا ثبوتی شو و سلبی و گورا لا تاخذو سنة ولا نوم ننسی اللہ لرا پرکالی او نخوبا ادا آریو بیاج سمرا پاکی تحقیق کھل نوزی دا یو دا دی بلد پارا علت تیو بلد پارا تایو بل سرین ختم دی کامل مدبر زکا دے چستا آغا مدبر چھ دے ستا بادشاہ تو اغم نظام چلی کنا نو یا خو کل او دی کل آسی پروتی کل چھتا پا سفر وی نو دا آغا وزراو او مشیرانو تا زررت اللہ وی زخو القیوم ما لا تا خوزو سنتون ولا نو نہ رابانی پرکالی راضی ہو نہ پہ خوب راضی ہو دا سے ذات دے دیتا ہوئی القیوم
معنی غافل کیږي نه د دې نظام چلولو نه. سینا دی اول خوب ته وي پرکالی چوته وي لکه سړی ناست او جوټی وي. انسان دپاره باید صورتونو کې دا نعمت وي او باید صورتونو کې دا زحمت نقمت ورته وي. لکه موز کې وي دا خوله وازه وازه کیږي که نه، خوب ورغلی خوبولی وي دا خو شیطانی شی دی. وروسته برای جهاد کې بدر کې احد دواړو کې په صحابه ورالو ویا د الله رحمت وو. نو دا د الله صفت نه دی، دا د هغه په باره کې عیب دی. نو ځکه یې نفی کړل چې لا تاخذو سنتن، نه نیسي هغه لره پرکالي چې هغه اول د خوب دی، ولا نومن او نه سم خوب. دواغه شو دو داشو دغه مخ کې خو هغه اصل کې لکال ته مخ کې مو ویلو دلته په هغه طریقه دا دعوه جوړه کا و دا نور په دلایل کا بل وګوره. له ما فی السماوات و ما فی الارض، د دې الله په اختیار کې دی هغه چې په اسمانو کې دی او هغه چې په ځمکه کې دی. دا ټول د الله اختیارات دي. دا خو دنیا سره ولګې د اوس آخرت سره وګوره. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه، مخکې ماته ویلو دا بعضې صفاتو کې بعضې احوالو کې په دمه دمه درته وضاحت کوي که نه، نو تر دې ځای پورې وي شفاعت مفاعت نشته دی ګورې. اوس وایي نه الا باذنه، سفارش مفارش نشته دی، خو که الله چاته اجازت وکړي نو بیا به وي. نو دا به اوس چاته اجازت کوي لږ صبر وکړه به وروسته راشي که نه، صبر به کوي ځکه تعلیم خو تدریجا حاصلیږي که نه. قرآن طریقه هم په دې طریقه ده چې کومه تعلیم عامه طریقه ده تدریجا، دا واړه واړه کلاسونه بیا ورپسې غټیږي که نه. نو دلته ورپسې الا باذنه راوړو. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه، څوک دی هغه کس چې سفارش به وکړي د ده په دربار کې د ده د اجازت نه علاوه دا څوک شته؟ معنی شته دی لا اله الا الله معنی دام جوړیږي وروسته به ته ووایي. په دغه اعتبار دی صفت دی معنی لا شفیع عنده، دا وروسته مختلف تعبیراتو سره به ذکر کوي. صفت د علم نو دا آخرت او دنیا دواړو سره لګي. یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم، نو که دنیا کې نو هم الله ستا په حال باندې خبر دی او که په آخرت کې هم ستا په حال خبر دی، نصاب کتاب به زره کوي نو خبر دی الله په هغې سیزونو چې کوم د دې خلکو وړاندې دي. وما خلفهم او په هغې چې کوم د دین وروستو پاتې شو، معنی وروستو دې ته لاړ او چې څه کړي دا الله ته یاد دي او دنه یېر دي، هلته وروستو ونسو. ښه موږ څومره عمر تیر کړی سم کړي موږ ته خو یاد نه دي. ښه ماسیوا د چی د چی ده نه دا روز کې چې څه ګوره ته یاد نه دي، د عمر هغه به څوک یاد کړي؟ الله وایي ما ته یاد دي او تا نه یېر دي. دیتا وی و ما خلفهم، اما بین ایدیم دا پتا منتن لگی چه منبر اتلون کی وقتی سکو خوا اللہ تا پتا رخ دا دا اللہ علم گو رخ. نو تروس ایخو علیم علیم وی کنا وز دا دا غی وزا حد گور چه سنگا علیم دی، تم زانتا علیم وی اللہ هم زانتا علیم وی، فرق گو رخ دا اللہ علم گو رخ پل علم گو رخ. مزید ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء، نديك دا یو صفت چې دا الله علم محیط جامع دی کامل دی او د مخلوق علم ناقص دی غیر محیط دی. دا یو قاعده کلیه به یاد ساتي. از اکثر دا ذکر کوم کله مرګری ویجی په توحید بیان کنو ما هر وخت بل ضرورت وي، په خوا د دې ضرورت چې هلکه باباګانو له مزه
نن سبا دا ضرورت ته طالب مولا په دې غم اخته شوی دی چې جی زما شیخ او زما امام چو کنا ناغه موحد بكل شیخ کو دا وای چې هغه ته دا حدیث نه رسیدلی یا په دې مسله کې خطا شوی دی بس دا شلک اسمان رو ورځي سړی تکسور شي لکه څنګه چې الله د مشرکانو باره کې ویلو کنه تو شاقون فیهم کنه هغه کار په دې وشي خان هلکه هغه توحید هلته په هغې مناسبت دلته په دې مناسبت دی دا خو آیت الکرسی کې ویلی دی کنه چې علم د الله محیط دی او د انسان علم خو محیط نه دی خو ناقص دی هر څومره لوی انسان چې دا نه مني نو دا ورپسې ځکه وایي خان چورګه ته پدې نه پوېږي چې یا له ما بین هدي او ما خلف لکه سین چې کلمې وضاحت کوي کنه داسې دین کوي نو دا ورپسې پدې مناسبت راوړ چې ولا یحیتون بشیء من علمه الا بما شاء دا اول نقصان وګوره نور ډیر نقصانات وروسته وګوره په علم کې دا خلک نشي راګیرولې یو شي لرم مشان ما نبيش شيء حتى نشي قولي من علمه ذا الله ذا معلوماتنا إلا بما شاء مگر آغا جي صدى الله خواقي ومولي خبر راكو چه دا مخي منگو هوي انباء الغيب ذا الله خواقر جي كم علم منتے را کرده ده يالتو ملیکو تے ور کرده ده آدم علیہ السلام تے ور کرده ده نو آغا ده خواقو ناقص ده آغا کم ده آغا محدود ده دا لا علم کامل دی هغه لا محدود دی الا بما شاء دا ما دا لا اله الا الله معنا ده کنه لا اله الا الله لا يحيطون بشيء من علم الا بما شاء دا لا اله الا الله معنی زده کړه قاموس علوي حاصل معنی څه شو لا يعلمون بشيء من معلوماته الا بما شاء دا ځان یو لوی قاعده کلیه ده ابن ابي العز رحم الله په دغه مناسبت وای چې دا د الله پاک اسماء او صفات دا دې مبتدا ته وایا چې دا د الله په دې علم کې داخل دی او کو نه دی دا دا تاسو ته وکړه دې خو ځدا چې وی نشي چې دا الله په علم کې نه داخل کنه نو دا مجبورن وی چاو دا اللہ پا علم کی خود داخل دی نو چا دا اللہ پا علم کی داخل شنو دلتا وی ولا یحیطون بشیء من علم الا بما شاء دا اللہ دغا اسماء و صفات چکم اللہ غوختی دی او موت خبر را کرے اغزم پا علم کی دی دا بما شاء دغا دے او چکم ما شاء اغا ندی غوختی اغا موت خبر ندر اگر موت کم زینو وی ابن ابي العز په دغه مناسبت باندې وی دا قاعده کولی اغم ذکر کړ نورم ذکر کړی دا چې ونو ثبت له ما اثبت لنفسه الله پاک لربا هغه صفات ثابتو بیانو چې کوم هغه ویلی الا بما شاء وننفي عنه ما نفع عن نفسه او چې کوم صفات قبیحه دي الله د ځان نه فکر لکه دغه تیر شو چې لا تاخذه سنه ولا نوم هم دا به نه فکر د دین بعد پس کو و نسکت عما وراء ذلك دین بعد به دې کې ګوتې نه وای نه به نفي کې نه به اس بعد کې څه ضرورت ته نو بیا په غی لګې دلې دې چې راشه دا دې خلق توحید وګوره یا ټول دا سې دي چې ټیک ده ظاهرا صفات د مدح دي خو کو حقیقتا په سوچو کې ایله مثال ذکر کړ دې لکه یو اوچت سړی دی خان دی نواب دی بادشاہ دی او ته لړ چې ته ته وی جی ته خو بدرنګ نه ښه او ته ګولډ نه او ته لون نه او ته تور نه دا صفات چې ته ته جولا نه ته ننداب نه ابو یې کدا نه وری اشاره پرې خدا او بس دې زین دی ول مثال ذکر کړل دی نو دا کلامیان د دې د توحید ټول په دغه طریقه دی دا وی د دې توحید دی الله کوم توحید چې بیان کړی هغه پرېخه دی بعضې پکې د هغې نه انکار کوي
خپل عقلیات ټول جنگولی دي. الله خو ویلی چې ولا یحیطون بشیء من علم الله بما شاء. دا آیت الکرسی نه منکر دی. دا قاعده په دې مناسبت راوړل ده. وسع کرسی السماوات والارض فراخ دا کرسی دا آسمان او ځمکې ته. دا دو څیزه ذکر کوي، یو عرش یو کرسی. بس لکه څنګه چې ما ته د کرسی ذکر هم دلته کړی بل ځای نه دی کړی. احادیثو کې هم څه وضاحت نشته دی، کوم چې صحیح روایت دي په هغې کې هیڅ نشته دی. بس دې وجه نه چې غلی کښېنه دا ته بهتر ده. دغه بقایي پې پوره مستقل کتاب لیکلی دی، خو هغه هم دا نه دی چړلی، شي چړل نه دي په کار، ځکه د الله کرسی ده، ته په کوم ځان نه خبرې کوي. نو هسې نه چې چته د فائدې نه نقصان واخلي. نو بس دا ویلی دي، عرش هم شته کرسی هم شته. د عرش کو ډیر وضاحت کړی دی. اخو ګوره قرآن مختلفو طرقو سره ذکر کړی، احادیثو کې د هغې ډیر بې وضاحت دی. خو دا د کرسی نور څه ویلي نه دي. کوم روایت دي اکثر ضعیب څه کوي چې موضوعي دي. نو بس هم لنډ دغسې وایه، فراخه دا کرسی د هغه اسمانونو ځمکې ته، د هغې غټوالي ته اشاره شوله. ولا یعودو حفظهما، دا سماواتو عرض ته اشاره شوله چې دا الله د دې حفاظت کوي که نه. هلته قیوم ووې که نه، نو یو شی خو پاتې شه که نه، چې الله قیوم دی، پر کالي هم پې نه راځي، خوب هم پې نه راځي. نو په بعضو خو خوب او پر کالي نه دی، ستړي کېږي که نه. نو چې ستړي شوي لږ به کېنمه، بل ته وایي زه ته اوس دا کار کوه. نو الله وی نه ولا یعودو حفظهما، دا بل صفت سلبي وګوره، نه ستړي کوي الله لره حفاظت د دې دواړو. وهو العلي العظيم، دا الله ډیر لوی ذات دی، علي به ذات سره متعلق ہے، او العظیم به شان سره شي، لکه دا مونږ وی کړه ایول آیا اعظم. نو دی وجه نه دا به شان سره متعلق شي. اکثر ځینو کې هم دا ذکر کیږي، هغه الله لا اله الا هو الحي الا هو پورې دعوه کوي، او دا الحي الذي هو العلي العظيم پورې دا په دلائل دي، لس دلائل په دې ذکر کړو ظاهرا. نور چې دنه پکې ورځي خو ډېر دي. دې متعلق فضائل چې دي ډېر زیات دي. هغه راځي او خبره کړې ده روس سوره یوسف کې، ته انشاءالله وایم. هغه وایي امامان خود دوه دي که نه، یو د خو خلکو امام دی، یو د بدو خلکو دی. نو د خو خلکو امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې امت کې، او د بدانو امام شیطان دی. نو کله کله اتفاقیات دا ځو چې دا دواړه په یو مسله سره اتفاق وکړي، ښه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا شیخ دی، او سره شیطان و مویده شیخ دی، هغه اختلاف پر روزی خواه. دوارو امامانو اختلاف نیشته وی روستو بکی تاشه راش دی بکی اختلاف شروع کی خواه. اوی ظالمت شیطان دا پاس شوی خواه. نو دا آیت الکرسی گره دا باب ندخواه. یا حدیث تقریبا پینزه شپگو صحابون را نقل دی خواه. خو یو طریقه سر دا ابو هرزلانون امام بخاری را نقل کرده. دی روگه دا حدیث ته. خو هغې حاصل دا و چې ابو رضی الله عنه وایي شیطان راته ووایې چې آیت الکرسی د سملاستو وخت کې ووایې که نه، ټوله شپه به محفوظ وي زموږ نه. هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي رښتیا دې ته ویلي، اما انه کذوب، دا خو ډېر دروغجن سړی دی، خو دا خبره ده ته رښتیا وکړله چې آیت الکرسی کې دا کمال شته. نو دې وجه نه ار سړي له سملاستلو وخت کې دا لوستل پکار دی. دا وروستو دوه آیتونه به هغه آخر کې بیا راشي. نور اذکار هم ډېر دي، تلاوتونه هم ډېر دي، خو دا پکې آسان هم دي، او په نسبت سره نورو ته شان هم ډېر اوچت دی. دنیا او آخرت ګټه ده پکې. نو په دې وجه دا لوستل پکار دی.